خان دي دي خوته پولیس ولاړ دي اخوته چې کوم دي اوس مسافر ور وړل خان اکثر چې کوم دي د ترکیه نیر ندی خوانه ست یونان او ترکیه منځ کې نیر دي خان خو دا کیشته کې بډو ډو ډو یو بدی یو ډیر خان هم کوي چې ثاني دا خان مسافر ور وړل خان لکان خوا ته منډې وي دې سره برابرلته مې خپل کسب دی پېښې ترکانې دې خوا ته نه پرېږدي کشتۍ چې کوم دی ترکانو ده ښه دې خوا ته هغوی ولاړ دا منډې وي ګوره اوس اخوا ته یو درز غوبر شاټي دا چې کوم دی اوس هغه وخته منډې وي دې کې به ځان پټې چې یو ځل د نیر نه واوختې که نه یو طرف تکلیف دا لکان دی ګور خدا وسړی دای له وګړو روان دی چې وو چې کوم دې خپل څنګه په یاره راوختي مون مون صرف کې خز دی یا او کښته سورای او مست وګور دې چې هغه یاره کوم نه مونږ خو نو خو خیره خز دی یاره یې واجب دی توبه استغفر الله او بس یخنی توبه استغفر الله چې هغه ما اوسم نیری دې مدا یخنی چې اوسم را یاد کوم کنه دا وته مې د سدار توکي چې د سدار دوکي اخوانی د لاسه د شخ شو یو مېشت څو د دې کوم نه زما غوت زیات نه غلي زور د یخ د وجه ور خدای نور ور وړو دا اوس کو شو که چې ته نه وره د سر نور کسان سمن دی وي خو راځو سره لاس بس الحمدللہ زمون نصیب خو چاول گیم کے الحمدللہ زر اختے اخلا یونان دے دا بلغار چکم دے سے زلالت کا جاو پا جا لوڑی اوخ او بیدی گیر کی دا گو رخا اللہ نے بیٹا جو خدما خیل یونانی نے بیٹا جو کدائی نے ترکان تا گو رخا دیتا گو رخا ترکان ری گی دا چخل یوم اختل منت کی بیر یونان والا ڈیری ری گی ترکان نہیں ری گی یونان والا طرف نصر دیو کنزلی کئی یونان نے خو ولاری ترکان بھی خو ولاری خود ترکان والا سخی ری گی دیو دا یونان والا سی ترکان بھی سخی ری دا اس من دوی خواہ ترکان دا دیو خود ترکان دیو نیر نخو تم دیتا ہو دیو دا گورا مسافر دی خدا یری گی دیو سمجھ دیو خطر بغیر نه چې سړی وډی هوال د نظر کې یو بیزې قسم وال د نظر کې هغه وال سړی وډی دی یو نه دی هغه نه خو ته یونان وانه دی دا ګورې دی خو ترکان دی استانبول او پاکستان او پنجاب دی او ته نه کار کوي کوسل چوس او وی ترکان والا تیری گیا ترکان نو ډېر سخی دی وګوره تاسو پر شوه چې وایي د ځګړې دا غریب د خپل یاري نه لګره چې دا ترکان به پری دی چې ترکان یې په اورور پری دی نه پیښې دا وګوره تاخه خو د یونان والا ولاړ دی
ثاني لا نبي ذلك ولد لا يولد ولا تتخفي ولا تتوسع من لك داسي چوتي بخابو روان دي سرق پاس يگا سوولي خودنا خوبه ملت پولیس ولا دي سبانا خوبا كيا داسي خودنا فري بيور داسي چوتي بخش يدو سرق رمان لك من وزارو بس جيف جيف ازي چوتي خطر خطر روان انور زه خپل ته ګرګړی هغه بروست راړ یا به سبا راړ یا به مازیګر ته راړ یا ما خان ته انور چې کوم ګرګړی ورته ځان وستایو مسافر اخ